د ولسمشرۍ ماڼۍ عملیاتي ادارې مسؤلین وایي چې روان کال یې د ملي پروژو په پلي کولو سره د هیواد د اوبو مدیریت سربیره د ملي برنامو مدیریت پراختیایي او رغنیزو پروژو په ترسره کولو سره ګڼې لاسته راوړنې درلودې. د دې ادارې په وینا چې د فراه آبیګردان او پکتیا مچلغو د بندونو د چارو ترڅنګ د هرات خواف ریل پټلۍ پرانستل د طبیعي پیښو او تورستي بریدونو له امله زیانمن شویو ساحو بیا رغونې لپاره ګړندي ګامونه اخیستي. دوم، تطبیق پروژه آبگردان ولایت فراه عین شکل که اونجا بحث بالای مدیریت آب است. تطبیق پروژه اعمار کانال ساحه ترک خوشک ولایت نیمروز یا بخش آب است، کانال است. تطبیق پروژه مدیریت آبریزه های شهر کابل یک پروژه بسیار مهم. صادق زیاتوی چې د پغمان باغی بالا د جوړونې او د ولسمشرۍ ماڼۍ د قصرونو بیا رغونه او د ننګرهار د شاهي ماڼۍ بیا رغونه او ترمیم ترڅنګ د هیواد په بیلابیلو ولایتونو کې ورته نورې چارې د روان کال لاسته راوړنې دي. اعمار کمپلیکس ادارې پارلمان او ولایت است. تمامی اداراتی که دولتی است و شمول وزارتخانه ها و ریاست های عمومی از شهر کابل از پاتی خانه ها فیلم که از کوچ داده میشه و در مساحه دارلمان ساخته میشه، یک دستاورد بسیار کلان برای اینمی مردم افغانستان که وقتی که ادارات دولتی یک طرفه باشن مشکلات ترافیک، مشکلات حملات، دیگر امنیتی کلش مرفوع میشه. د دې ادارې د عملیاتي چارو د همغږۍ رئیس وحیدالله محمود په وینا چې په 1499 مالي کال کې د دې ادارې لخوا ټول ټال 22 پروژې پلي شوې او دا مهال 43 ودنیزې پروژې تر کار لاندې دي او د 230 د ډیزاین چارې روانې دي. چهار اصل بسیار اساسی که ما میخواییم در نظر گیریم و یا در نظر گرفتیم در پروژه های ما، موضوع کیفیت بوده، موضوع قیمت است، کاهش قیمت البته. من مثال شبت دارم میخواییم بگم، البته الحمدلله ما در تمام پروژه خود به این قسمت مثالات خوب داریم. د یادی اداره په وینا چې روان مالی کالی د ادارې ته له ځانګړې شوې عادي بودیجې 92% او انکشافي بودیجې 98% په مصرف رسولې ده.